زواله راغلو د دې واقعې نه د دردناک واقعې نه دا دوه ماشومان چې هلته په اوبو کې شهیدان شو او دې زموږ د ورور دوه لختې جګر د دنیا نه لاړله په هغې ډېر افسوس و ما ته هاشم خان هم تلیفون کړو یوسف هم کړو کیسر جمال صاحب دې مې راته ویلو ارشد خان هم ټولو چې داسې دا واقعه شوې ده نو ما ته اوس تپوس وکړو چې آیا نوم مې ملته ورکړی دی انشاءالله تعالی دوی ته خو به هغه ملاویږي خپل دا لس لکه روپۍ باندې د دواړو بچو لپاره ملاویږي هغه مونږ هغه کوو چې وایي بلکل هغه به انشاءالله تعالی ځکه چې دا د دوی جاني نقصان شوی دی د دې اګری یونین کونسل اسم د علاقې چې څه لږ ډېر خدمت شوی و دا اوس پته لګي چې څنګه دا بندونه همدغه شانتې نه وي سکندر خان خپل لږ وخت کې دور کې دا بندونه نه وي جوړ شوي دې به ډېر لوی تباهي شوي او بیا به بلکل دا علاقه به بلکل هغه شوې وه نو داسې لاندې هم چې لاړ شي ترناو مخکې مرزا ډېر وغیره ټول په دې وجه بد شوي دي چې دا بندونه ورته جوړ نو هغه شانتې الله تعالی فضل کړی دی نقصان اوس هم دی ستاسو د چاپړې ډېر نقصان شوی دی او د هغې مونږ سره مکمل احساس دی مونږ به د دې پوره هغه اخلو په دې باندې جایزه کوو چې څه کېږي څنګه نه کېږي هغه شانتې به ایډمنسټریشن سره این ډي ایم اے والا به هم راځي هغوی به مخه کوي نو په دې کې به ستاسو هغه کوو دلته د دې یو ویلیج کونسل کې خو چیرمین هم زموږ راغلی بلکې دا دی هغه راغلی دی کونسلر راغلی دی نو دواړو کې څه نه څه نمایندګي شته مونږ خو غوښته چې وزیر اعظم پاور دلته راشي خو بس هغه پروګرام دوی داسې جوړ کړو چې هغه ونه شو ګنې چې دا یې لیدلې وی نو ضروري خبره وه چې دې باندې به هغوی ته هم پته لګېدلې وه چې څه نقصانات دلته شوي دي نو بهرحال زمونږ دا مشران چې دلته دي نن هم د ارشد خان ځای کې هلته ډاکټران هم راغلي دي هغوی لګیا دي د ټول بیمارانو علاج کوي خو بهرحال د دې علاقې چې څه خدمت دي هغه به مونږ کوو هاشم خان مخکې هم دې ځای نه الیکشن ته ولاړو ستاسو سره رابطه ده دا هم زما په خیال ستاسو زمیندار پاتې شوي دي نو هغوی سره هم ډېر غم ولري او انشاءالله تعالی دا سخته ستاسو ټولو چې کوم تاسو عنصر ته زموږ ټولو سخت سره په دې کې دویمه خبره نشته نو زه په دې به مکمل چونکې خو دا صوبایي حکومت او مرکزي حکومت خو تاسو ته پته یو بل سره داسې په هغې کې دي چې هغه شانتې هغه نه شي کېدی خو مونږ به د مرکز نه چې څه کېدی شي چې د دې علاقې د هغې لپاره چې دا ستاسو د درد کې لږ کمی راشي دا به موږ کوشش کوو پوره په هغې کې مکمل به کوشش کوو چې ستاسو دا تکلیف چې دی دا زموږ تکلیف دی او انشاءالله زه به بیا راځم چکر به لګوم چې هلک دا کار مار شروع شي نو بیا به زه راځم چکر به لګوم چې پته ولګي چې یاره څه نه څه ستاسو په دې درد کې مونږ هم هغه شانتې ستاسو سره برابر شریک الله تعالی تاسو خیر کړي نور او انشاءالله تعالی دا زموږ خپله علاقه ده او اګره شابړه دا دواړه ویلیج کونسل چې دي نو د دې زموږ مخکې ما هاشم خان لا
دې نه ښه ټیک ټاک تاسو ووټ ورکړی دی هغه په دې نه په دې یونین کونسل هم کامیاب کړی دی پټې کې ډېر کار کړی دی دغه وجه چې ووټ دا اوس ان شاء الله تعالی کوم به وسم په دې وخت کې د صوبایي حکومت خپل هغه دی خو موږ به ان شاء الله تعالی خپل ستاسو هغې کې به په دې دفتر کې به موږ برابر شریک